شروعكم بنعمد الله تعالى چدر بهون کې او مهربانه ذات ده د پیج ډیر درنو خوګو مرګرو السلام علیکم امید درب نکوم چې ټول مرګری به مخې الله تعالی مخصاته مرګرو یا حسین د رګوی لحاظ سره د ذل ثوابې د ټولو نلوې کلی دی ښایسته کلی دی او ښکلی کلی دی زه د کلیوال رنګونه سلسله کې د خواو شاکلو ته لاړم او تاسو مرګرو سره مې د هر کلی ویډیو د پیج په شیشه شریک هم کړه د چا زمونږ ویډیوګانې خوښې او د چا ناخوښې هم شوې منم چې موږ به پوره انصاف نه کړی خو بیا هم کوشش کړی دی چې د مسافرو رونو د پاره څه نا څه ریکارډ کړو او هغوی د خپلو کلو سره کنیکټ وساتو د بلها مرګرو پرمایش هو او بل په ما باندې هم د خپل کلی حق دی چې خپل خوږ کلی یار حسین هم دنیا ته وخیا خو یار حسین کلی په یو ویډیو کې راوستل داسې دی لکه سمندر چې په کوزه کې راباند دی نو موږ دا سلسله شروع کړې ده چې یار حسین کلی ټوکړه په ټوکړه ریکارډ کړو او تاسو مرګرو ته یې ډالۍ کړو هم په دغه سلسله کې نن د ګړی په لاره چکر لګو نرازه تا سورا سرم پا دے چکر کے شریک شے زما د ډیر درون خوگ او قدردان رور ارشد علی استوگنم پا دے لارا دا ارشد علی چی ډیر خوشتبا او ډیر مینناک بنی آدم دے دے یار حسین مین اڈا کی دا کریانی دکان لری د یو وینا مطابق د ګړی لار د پاکستان د جوړېدو نه مخکې هم موجود وه دا لار ګړی کلي ته نیغ تلې ده د ډکی امان آباد په منځ چې کومه لار موجود ده دا هم دغه لار د ګړی لاره ده په دې لاره میرخیل کشمیریان الداد خیل شمشخیل او سیدوخیل آباد دي ډیر مینناک قدردان او عزت ورکوونکي خلک دي پغم خاده کی یاد خلق ده د حاجی شاه سید مرزا صاحب سلیم احمد استاد حاجی راویلپور ممبر صاحب حاجی شاد محمد کاکا شیر افسر بابو او مرحوم حاجی مهربان گل بابا دا سیما ډیره خیسته او زړه راښکونکې سیما ده دلته خالد خانم پاتې کیږي چې هغه د یار حسین په سطح د بین الاقوامي معیار د بیسبال ټیم جوړ کړی دی چې د دغه ټیم کلاړیانو په ملکی او بیرون سطح خپل او د خپل کام کلی نوم روښانه کړی دی په دې لاره د ګړی د لار جنازګاه او مقبره موجود دی دغه مقبرې د ګړی لار په دوو ویسو کې تقسیم کړې ده مرګرو زما خو د ګړی د لار د چکر ډیر زیات خوښ شو او در شدلی ډیر زیات شکر گزار یم چې مالې په دې لار د چکر د لګول دعوت را کړو امید کوم چې تاسو به هم ویډیو خوښ شي ضرور یې واندې شیر کړئ په اخر کې حزب دستور د ویډیو اختتام به د دې دعا سره وکم چې الله تعالی دې موږ تمام پښتانه آباد لري امین د الله تعالی په امان